محب وای د جبهې مقاومت مشر ولسمشر غنی ته د جنگی وضعیت په اړه لایقت لري معلومات ورکول. په سلامونو مارکلای کوم قدرمنو لیدونکو، سلام ستړي مشي، وخت مو په خیر. پام مو راګرځوم د دې ساعت تازه او مهم خبر ته، او په سر کې یادونه کوم ملګرو کامو چینل نوی سبسکرایب کړی د تازه او مهمو خبرونو لپاره در سره اف جی نیوز چینل په درنښت سره سبسکرایب کړئ. د افغانستان د ملي امنیت مخکینی سلاحکار حمدالله محب د جمهوري نظام د سقوط په وروستیو ورځو کې د ملي امنیت شورا او د جبهې مقاومت مشر احمد مسعود ترمنځ ځینې اختلافات رامنځته شوي وو. نوموړي بي بي سي ته ځانګړې مرکه کې ویلي وو دا اختلافات د مشورو معلوماتو په برخه کې وو چې د دواړو ادارې مخکینی ولسمشر محمد اشرف غني ته ورکولې. ښاغلی محب ویلی د جبهې مقاومت مشر احمد مسعود ولسمشر محمد اشرف غني ته داسې معلومات او مشورې ورکولې چې له حقیقت لرې وي. د دې پوښتنې په ځواب کې چې د خپلې وروستۍ دندې په ورځو کې تر ټولو لویه تېروتنه څه وه، ښاغلی محب وویل کله چې جنگی حالات رامنځته شو د ادارو ترمنځ ټکر راغلی و. معاون صاحب اول هم ډېر علاقمندي درلوده، په امنیتي سکتور کې مشورې به یې رئیس صاحب جمهور ته ورکولې. موږ هم دا کار کوو، هغه معلومات چې موږ ورکول او معاون صاحب اول ورکول ډېر تفاوت پکې و. ډېر معلومات داسې و چې له حقیقت سره یې سر نه خوړلو. ښاغلی محب وایي چې د ده په دې برخه کې یو څه کولی شو، د بلکې په توګه چې پر مقابل لوري ولسمشر لومړی مرستیال ډېر فشار راوړي او یا دا چې له خپلې دندې استعفا ورکړي. پر خپل امرالله صالح تر دې دمه د حمدالله محب دې څرګندونو ته کوم غبرګون نه دی ښودلی، خو په تیر کې پر مخکینی ولسمشر غني نیوکې کړې چې هیواد یې پرېښود. د اف جی نیوز چینل درنو لیدونکو، دا زمونږ دې ساعت چمتو شوی خبر. تر بیا ښې چرې، د الله پامان.